تر اوسه پښوند کې مویریګا ما ته پزیر سره راو ګورا ما ته وګورا چې څه د سل لپاره يم وخت په یوان زور کې سرګندېږي د کابل یو کوسه په مبهم حرکت کې واچول شو تر اوسه شور ما شور دی یو سړی له سرکه تیریږي په خپل کار پسې ځي د ټوله نړۍ لپاره لکه یو بیټلر د ابي روډ پر مخ د دې پردای چې یو ځنګلي خر تیریږي هغه د یو تختیدونکي وریځ لاندې روان دی اسمان لکه مراندې بې حرکته تیریږي تر دې چې راورسیږي دغه خلک تر اوسه ژوندي ساتل شوي د لږ وخت لپاره مخې ته یو زوړ سړی منډې وهي پرته له منډې بیړه کوي چې د قسمت تلوسې تیرې کړي فرض کړئ هغه به په وروستیو کې داسې احساس کوي د ځوانانو خوشحاله ونه د رڼا او خوښیو تیزه ونه تر دې چې سپې یې واخلي بله شیبه کې به چاودنه وشي هر څه به بهر وغورځي د سونامې په پاتې شونو کې د بدن برخې د موټر برخې پورته کېدونکې ښیښې مات زړونه په بیړه به آسمان روښانه شي او یوازې هغه انځور به پرېږدي چې ته یې ګورې له هر څه وروسته چوپتیا ګوندې هماغه ډول چاودنه د یوې جلا زاویې څخه یا ویده او بې حسه چې موږ یو یو بې خونده غمجن تکرار یو ډول نظاره تکرارېږي سکلیټ وروسته له سکلیټ سکلیټ وروسته له سکلیټ غوټۍ وروسته له غوټۍ غوټۍ وروسته له غوټۍ تړلې تنې سوځېدلې موټرې نړېدلې دیوالونه غوسې او تغمه شوې ملاګانې ټوټه ټوټه بدنونه وریځ د اوبو زرې نه دي پاتې مګر ګرد پاتې شونې لرګي د وژونو بدرنګې ټوټې نظاره د ولاړو موټرونو له پاسه کېږي هر چا انځورګري ودروله د حرکت توان یې نه درلود د یو فیل په سر کې یو خرطوم او دوه اوږده غوږونه ځنډول شوي په خرابه هوا کې کله به دا وریځ لرې شي کله به باران شي په دې وچ کال کې لوندوال یوازې د اوښکو او وینو دی د مړ کېدونکي ستوري رڼا د ټولې فضا ښکلا د لړۍ اوږدې ساتونکې لکۍ د یو مړ کېدونکي ستوري له رڼا پرته هېڅ وروسته له ډېر مزل نه زموږ تر سترګو رسېږي اوس د یو مایکروسکوپ لاندې دا نظره انځور کړه تور لرګي له مختلفو رنګونو جوړه وینه د خښتې ګرد سره په خړو سیمټو باندې پرنټ شوي د موټر د ژیړ رنګ له ټوټو سره ځلیږي د نیویارک له ټیکسي څخه په کابل کې د ګومانس غلنده تیریدنه طلایي پاڼه د لاپو امیدونه په دغه ټینګو لوګو بدل شوي ټول دا ماده او مواد کوخخ او پایلې د وریځې ژر تاوېدل د یو مړ کېدونکي ستوري رڼا اوس ډېر نږدې لیدل کېږي نه د ډېر وخت لپاره له لرې څخه په مساوي ډول ښکلي په مساوي ډول بېرحمه مرګ د موټر نه بهر شدت د خطر زنګونه دننه خاموشي له خفګان سره چوپتیا لامبو وهل تنفس نه کول په یو وسیله کې د کوم په واسطه چې هیڅ غږ حرکت نه کوي تیاره چیرته ده کله به رڼا شي دلته رنګ او چوپتیا ده د خطر د زنګونو ځای نیسي له حده زیات تاوتریخوالی اکسری انځور روخنایی دا هر سپڑی راسانی سر انتقالبی دوین سور رنگ ساس که دیوی وڑی انجلی دسترگو تور دانی کتل او ورطا ودری دل ناممکن دی حد تارانا ورطا نتمکی گی در دیر درد پمخ کی پلوگی بدلی گی او پیل اخرا سنگ چی تیاری زمانگ لخواست سخبورتا کی گی ستاپا سنگ دا موٹر پسیٹ کی وی دپرات دا روخنایی راوزی دا موٹر لدن نبرخ سخا زکا چه سیور دا تر لستر گل لان دی برخ سخا دا مرگ دا سمال دا توپک پا خاموش میل که دا غل مرمی سرک معلوم اول دا تلسکوپ دلیت پا رستی برخا که تور سوره دا چا قویا و نخا چرتا چه دا تیارو اهمیت زغمل که گی پا غاڑا خستل که گی طول پا گدون پا که گدون لری پرت لکره که پرت لدلیل اپرت لپیشندلو یوازی ده تیاروز بی خون که فیضا پریگ دی هاگه تیارا چرده چی باید رناشی لندن تس اوری بهر ده باران غگ او پشاتا باغ که ده چرچون شغار پده وچ زی که یوازی ده آزان غگ او ده کارغانو بیرحمه غگونه للری ده خطر زنگ درختون پر لور چای نکا بخود که دورازی ده کمره پر ده بندیگی چی ده طول سرگند کدی فرس کرا تا ده لگ وقت لپار لغگونو گوشکی لری کرا ده دفتر ده گرنی گونی طول ناسا پی غگونه وری اوس زرند دی چی زما انزور و گوری یو اته کلن انجلی په تذکیره کې پرته یوازې د مټ سره بل یې پرې شوی د ډار څخه ډول ښکاري د یو خښ شوي ماین د چاودنې درز د روغتون د اتاقونو د ماشینونو چونګهار
ورکون کې ژوندې مور او پلار لکلمو زیات افسوس کوي او که په خاموش ډول لزان سره خبرې کوي هغه انجلۍ چې په هر شبه کې په عذر سره دا اشاره کوي یوازې ته د ژوند کولو اجازه راکړئ د سکوت اوږدول وروسته له چاودنې د نږدېوالي په غوږو دروند تغه کنه اوري تر اوسه هر څه ستا په څنګ کې دي د شاوخوا ځلېدنه د راډیو د سپو خوا کې غږونه دي هر څه خاموش انځور یو اخیستونکي ته اړتیا لري چې بټن کې کا یو فریکونسي پیدا کړي لاس وهنې ختم کړي سکوت اوږد کړي تر څو چې وغځېږي کمزوري وده کوي تر څو چې پیغام راشي په لومړیو کې پرله پسې کمزوري ټکان هوا بدله شوه مخکې د بې ګناهۍ ټکان وروسته د پوهېدلو ټکان چې زموږ په منځ کې ډېر مرګ راوړي نشوند د شپې خار پلمر را خطو کې تیار ده په ساخت کې تیار ده په غرمه کې تیار ده پلمونز کوونکو پلمونزونو کې تیار ده درنا یو وړانګه د لمر پرې وتو پر مهال هیڅ حرکت نشته د تیارې او درنا ترمنځ ډېر سیوري د مړو جسمونو خخول آرام او شپه کول ګېړې ښکته پورته مړې شوې ګېړۍ ښکته پورته مړې شوې د لوګو یو پوخ په ټول ښار کې غوړېدلی له نامردۍ زړه تور تورې کېدل د ډار اخري حد د لمر پر شا او اخوا دغه بم جذب رامنځته کړي تړلې رڼا فزیک تحریفوي حتی په زور په خلاصو شوو سترګو همیشه تیاره ده انتها ډېر کوڼوالی له رڼا سره ستا یوازینی لارښود دغه انځور زموږ او ستاسې د نړۍ تر منځ یو پل دی تاسې په بس کې یاست د تلو لپاره انتظار کوئ مګر میرمن غږ کوي نه ماته تم شئ نامناسبه مړې د کتار په مخ کې یو شیبه وروسته به تهیې مړه ښځه غږ کوي بیړه وکړئ خاورې او وینې شیندل کیږي د هغې زخم می بدن خولې کیږي د کلمو کارول د وینې تویدل اخرت ته له مرګ وروسته په کرار خپلې سترګې بندوي هغه له ځان سره بنګیږي دا ستا پس نه دی تا ویل تا باید بل ډول سفر وکړي خاتمه ده حتی په پای کې ته آرام نه شوه کېده غځېدلی څنګ په څنګ آرام کول له وینې جوړ د زخم اثر په پای کې د لاسونو لمس کول د مزاحمت تر اوسه ستا په اړه د کړکۍ په بله غاړه د بودونو وینه بهېدنه په ښیښو کې د مرمۍ د سوري په واسطه ژوند مرګ راتلونکی تیر ناممکن مخلوط ښیښه سپین زر نه لري دا رود ډېر یاغي دی چې ستا تېرېدل منعکس کړي د کارونو په ګڼه ګوڼه کې هیڅوک خپل ځانونه نه ویني او یا خپل قربانۍ د دوی وسلې د وینې د تویېدو اجازه ورکوي چې ونه تخم وکړي اجازه ورکوي چې دا رود سور وګرځي چې په کوچنیو مرچانو بدل شي ناممکن شنه کېدل دا بي روښانه اوبو په تل کې اجازه ورکړئ د مړي غاښونه په مرغلرو بدل شي اجازه ورکړئ چې دا نارام انځور یوازې یو سړی وګرځوي اجازه ورکړئ دا بي احساسه لار په رڼا ورشيږي دو وخت اجازه ورکړئ چې دا درد او ګټي توپ بیا ولیکي تر څو چې موږ وران روان شو ژوندي روحونه لیوان یو شان په آرام کوڅو کې درود په شان په شنه روخانه غاړه د نارنجانو ګړونو تر تراشو پناه به برتوګه.